څه به وشي که چېرته یوه مړه د یو کال دپاره په یو صندوق کې د اوبو په منځ کې واچوئ. دا تجربه په اصل کې یو هلک وکړه. هغه چې دی یو شی ورته جوړ کړ، په هغې کې اوبه واچولې او پیپ یې په منځ کې تېر کړ او په دې شکل یې یوه مڼه کېښودله. په اولو شپږو ورځو کې کوم خاص تغییر رانغی، اما څومره چې وخت تېرېده او میاشتې تېرېدې، د مڼې په حالت کې تغییر راته. د مڼې رنګ تغییر وکړ، په مڼې کې چې دی عجیب و غریب میکروبونه پیدا شوه او مڼه چې دی آهسته آهسته پړسېده او ته په صحیح شکل پوهېدې چې مڼه د بدلون په حال کې ده. د هغې نه وروسته دې هلک څه وکړه، دا مړه یې د یو کال نه وروسته راوویستله او د هغې نه وروسته یې چاقو راواخیسته. کله یې چې مړه په منځ کې پرې کړه نو ویې لیدل چې دننه مړه په مطلق شکل له منځه لاړه ده او دا چې د څو دقیقو دپاره یې په تازه هوا کې پرېښوده، د مړې رنګ په کامل شکل باندې تور شو. حتی د مړې تخم د کار نه و. همیشه باید خوځښت ولرئ، همیشه باید په ژوند کې یو کار وکئ او که چېرته تاسو د مړې په شکل په یو ځای کې کښېنئ ورستېږئ. ستاسو یې په اړه نظر څه دی؟ حتما راته ووایاست.